It's whatever. Dire allora, ha? Scusa, non ci vivo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم زلبيستا سبب خدمت يا زيل فيديو سرا بارك ترى غليما بارستا. غادي خستا بارتي دوزي خلق وترى غلي دي سيلا. تاسم بك سيلو كي زو تمر غليما. زي لا فيديو تاسر شريكة كمان ويبوري. زي راتلي وتنشي بس فيديو كي وتشكر راولا غيوري.
دا ماشومان و تراغلی دی ماشومان و تراغلی دی وړی ماشومان په کې لګی دی غټی ماشومان په کې دی دی زه لږ ستړی شوی یم نو بس دغه ځای پورې به لاړ شم او واپس پناه شم کولی د شکر زی دی دوی دپاره خو لږه ګرمي هم ډېرې کمی موسم خو ښکلی دی ډېر ګرم نه دی وګوره ښایسته ښایسته ګلونه دي مزیدار ونتی واړه ګل را شکوري شو ونتی بی را شکوري شي زمونږ په ملک کې خو پرېږدي نه هلته خو مالي خلکو پسې ګرځي ګلونه مو شو کوی بیا هم خلک شو کوي دا ټاور دی ها بره سر کې هم خلک دي ورپسې پلور کې هم دي او دې یو اخري کې هم دي بره خو تاسو ته نه ښکاري ځکه چې ما ته لږ لږ ښکاري ځکه رانږدې ښکاري ویدي او کې نو کېږي چې تاسو ته بیا وښکاري Thank you.